الله دې جنت ورکړي ښځې ښې وي پخوانۍ اباد کورونه وران کړي چې واده شي اوسنۍ اباد کورونه وران کړي چې جنۍ ورسه واده شي شیطانه به شروع کړي دوه درې میاشتې یې وشي د قصده ورته جاړي چې نږدې ورته مېړه شي وایي دا مور او پلار دې سم که ماته وایي لیونۍ اباد کورونه وران کړي چې واده کړي اوسنۍ دا مور او پلار د سم کماله نه راکوي اختیاره پروا مې په چا نشته کور مې شته د مور او پلاره یا ما سره جدا شه چې اوسېږو بار په باره خاموشه څه له ناستې جواب راکه په تادۍ اباد کورونه وران کړي چې واده شي اوسنۍ خاموشه څه له ناستې د نه غواړمه جوابه زما مناسب نه یې که ته زوی د نوابه سرخي پوډر به راوړې راته پړې په کتابه کپړې به لاله راوړې د بازاره جاپانۍ اباد کورونه وران کې چې واده شي اوسنۍ څه فرق به دې نه وي په کپړو په پیزار کې زه څنګه اریان پرېږدم پلار مور او پلار په لویه لار کې کامیاب به دواړه نه شو چې که یې رالو په ازار کې نصیب به زموږ نه شي په دنیا کې خوشحالۍ اباد کورونه وران کې چې واده شي اوسنۍ وایي دا مور او پلار دې پرېږده قصه واوره د خپل وروره پرون دې سپکې سپورې راته وویلې خوره اریان مې وکاته ته نه وي چېرته کوره که دا بدل وانخلي زه به شمه پیریانۍ اباد کورونه وران کې چې واده شي اوسنۍ تا مخکې ماته نه ویل زه به اوس دې نه جدا شم ټول خپل پردی به پرېږدم پروا نشته که تبا شم نو جنۍ ویل خاونده ته زما شې او زما شې زه به ستا شم سر د غواو ورک شه شوده نه خورم د کیلۍ اباد کورونه وران شي چې واده کې اوسنۍ سر د غواو ورک شه زما خوښ دي ټماټره راوړه یې د بازاره پسې زه لکه ټیکټره د سپوره روټۍ نه خورم په پیسو راوړه مټره سپېره تېره به ګرځم په کوڅو کې غرڅنۍ اباد کورونه وران شي چې واده شي اوسنۍ دا ټولې زړې ښځې په خپل کور باندې خفخان کوي دا نوې پالسګرې د خاوند پوره تاوان کوي دا رښتیا خبرې کور په کور کې عزیز جان کوي اوس تنګ شو هلکان د جینکو د دښمنۍ اباد کورونه وران کې چې واده شي اوسنۍ